assistant dhe duja ikë. Uja. Assalamu alaikum. Welcome to Zuma Kale Kurli Filan Kizal. Beto sar kele ju këti mu ka bëni si kele në shtëri. Pizë më shpaga më rizda. Që internet e banë kërë dhe. Më do së të këllil e gjeshu. Do së të këllil e gjeshu. Fise bilila. Do të këllil e gjeshu. Kë pas që internet me internet korë në kisë rëmë. Pizë më rrë qëllë kharë këpa kërë dhe të dinar vëla. Pajnë që ju funë lë bëtë. Do së ju funë Ju funde, ju funde. Pelinar ku bihi kor na kai. Pelinar kor mor ne ki padi mu kabane moyo mie basiu ke skul pos pachat mi lori mie jira malgar sabu gaf sha bole ku mos digare team ne. No bas padi bora ki muto sada information dil kou jikni pelinar kor ne kai. Sudur ma pinja mariz da. No pan ji sam masla da pasawa ji kor ne ki ya bo ya bo ko ke son ki masla da kas padi tower ki. Sirabi mu ya padi dal da ki. Habasi mie padi tower ki masla da kapne wala wata no rosi. No kapne wala da po kor di. چو روشی دا سیسی کی کنه ویلج یو خو گاټه د خپل گاټه دنو سو خپل درجه بس نو روسی نه سمې مش خو سو کوي شو یا بل خبره ده چې اوس په کې مو يم چې کوم د خپل ملګرو ته دا سلام به پګیو کو ټول ته چې کوم د مو په خپل پیج ائی ډی زما کله کوډ لګلان کې ویلکم یو او په کې کې ډیر زبردست 3 ان 1 ویدر ده لکه 3 ان 1 د سې ده چې اوریزم دا عمرم ده او بارون سوس کی په کې لګیا دي او ډیر زبردست ویو دا مو یې دغه دی واجی پوسټ په دې چات ویلوړی چې سیګنل د سلولرمو پینځه مریض دا چې پرابلم ده چې پټیټه ویلون دی نو بیا کور نه کوي او دو موس روزبل نتورک ولا د یو فون او زه چې کوم زیات تر استعمالو ما ټیلینور ولا د اخو بیخي کور نه کوي ا چې کوم ده نو دې ټاور سره چې کوم ده نو ټیلینور چې کوم کنیکشن دی ا دې سره ریلیټډ دی دغه دا مجید د مان مان کیسه شله غوړې ده پکې د پوز دغه کی دا ډول نه مونږ پکې لګو دا ډول نه مونږ دا د شپې له کومه دا کور نه ودی به دا کور نه ته به شپې واخې یا ما ها نو اکثر دې نه مخکې ویډیو غونو کې به مو یې په مان مان کې دغه خبره وکړي چې تاسو پکې د ټاور تم پکې دا وکوي چې ویلې دوه ټاور چې کله کولو وی نتورک وی نو چې کله باندې وی بیا نتورک مو یم پرابلم وی بیا لایو ویډیو شوي یا دغه سي انټرنیټ مو نه شو کوي نو میرا بونی وکي چې دې ټاور تم پکې دا وکوي چې خوده دې چې کوم نه دا ټاور دغه کسي ان سوتي چې مو یا دا انټرنیټ سیستم اون وی نو دا پرابلم جوړ دی سالور پینځري زی وښوي اوس مو سره موجوده ټیم کې بل یو فون ولا انټرنیټ ده او دوم بس توکړیونه کې چاله وختي رسې مو پټرای کوله اوس کنیکټ شو او بس دغه د خپل یو کی ماډل سکول کوټلی ګلان پوس پټاپ چات باندې ویلوړیو او ګیر چا پیره د کوم نشدو کړی دغه مخامخ شاکوټ بالا ور سره چې کوم دی دغه پلا د ګنڈوډ غار دی کولی غار ور سره دغه سه نشدو چې کوم دی ویلج بخته د سې چیرور راتوی چې بیا ویلج کوټلی خور او بیا دې پلا د مو یو مخامخ چې کوم دی کوټلی ګلان محله نه مورخل کورونه دی ملګری رورو جوائن دی او ټول ته دوا سلامونه خو درا وال ته دا یو شیو دی کری موسم ده د شیو به کی 3 ان 1 ویدر نن دی جمعې ریز ده تقریبا 4:36 پی ایم لوکل ټایم پاکستان ما سره پدی مو کا سردار افتاب ماجید اینڈ ساجید درغلی دی دلته کی او د مزدیګار ازونونه هم لګیا دی الګه سجیده بګي څنګه انټرنیټ او مزه شته کنه دې کړی مو ته څه تکلیف نه راکړه نو ته په سنټر کې یې غره او یو اس بي استعمالې دا یو اس بي استعمالونه مزه هیڅ تکلیف نه راکړه هزار ساتي به چې روګي به وي مو یې طرف ټول ته دا وسلام ها سجیده طرف نه دا وسلام سردار طرف نه سوکته شکرو له جوړي ها غره ودا وا اکل ان جیکل بس ویو ګوره اپنا خان پکې جوائن ده اوس پکې دی ملګرو نومې وغورو اپنا خان ته سلامونه محمود ګل عمر خان خورشید خټک محمد ارمان حسیب ته سپیشل دوا سلام شیر در خټک نصیب ګل شیر در خټک ته ریاست خان سلام شاجی وعلیکم السلام امید زیب سلام کوي وعلیکم السلام عامر پٹھان شاپور اختر شان الدین وحید حسین
نور الامین اے ایس ابو بکر لاجبر حسین حجی صاحب علمجیت خان عامر خان ظفر حسین شاکی خان نورمائل پی پٹھان خٹک مغل باز ضیاء الرحمان نوشاد خان حیدر خان ساجد رحمان عامر پٹھان طاہر سلیم نعمت فاروق اپنا خان شاہد خان ٹور تو سلمونا دغا مخامخ چکندے نے میا دے نمور خیل چکوم آبادی پرتا کورونا دی قتل شے دیپلا چکم دے جامع مسجد کوثر اڈا کوٹلی گلان دا جمعات تے نعمت فاروق تا سلمونا لاندے پاڑا کی مشران نوستی گل مسلام کی وعلیکم السلام ہو بس زبردست موسم دے کری گی بارون پہ کی سو آگا اوشو سوس کی سمرا ملګری ابو بکر او یوران دوستون ټول د موسی پر د مشتر بنو زو سلام د ماخلو اشتراک سره هم کومه پکې شاله توي څنګه د می اخره کوم دی کده بيزي جوړي کر کوم دی دا هډر ټیم نه لګی دی دا ډیر ټیم نه لګی دی اوکې ها ټول موسی پر د مشتر بنو زو سلام مخمخ پکې نه دی دا د ماخلو بیر وسو خان حق نواز انکل از واچنګ سلامونه خورشید خټک کته سلام چی ته سلام کا موزه ټیم نه جوړ شو ها بدا مخ مخ چراٹ دے سی ہاں چراٹ الکا ودر منا ساجد غادر بونی سلام یی وحید حسین مماتا می سلام کوای جی فہیم خٹک سلام کی وعلیکم السلام وے انت ودر کنا اس نہ بجو تارک غت سلام او کنا ابل علی سلام کڑو شیر یار بھائی تو شیر بھائی تو سر مو شیر تو سر خٹک تے سکو امو بس کڑے ہاں یہ لیپ نہ مبلغ کڑے کڑے مودے شکیل خان سلامونه کوي او اجازهت کټوله ته سلام او جمعه مبارک سیم ټو یو سیوی دل تا کی بس دی انٹرنیٹ پرابلم دے او بس دو لجو ڈیرا ویڈیو مو وکلا دو تو کدی ہونے کے چالو او مویا تا دمرا اندازہ نہ وجی کنی ویڈیو بہ کی لائیو چولی شی خو بہرحال تقریبا سومرا ٹیم شو
تا نه منټه ویډیو وشوله او مزید اوس پاته نه لګي کېدای شي سیګنل یې بیا لوړی شي نو بس کلي کې درې څلور ورځو نه تقریبا دغه پرابلم جوړ دی شیخ ادیب له راشه که نه د بجلی تورونو نه ډرېږي که څه او بس دغه خبرې دي زیدین خان شمشاد اختر خان ټول ته سلامونه دیپلا شه دیپلا منډه ما واپل او په ورځی څه شي کوي اسی د کومه ژبه یې د کومه ژبه یې چینګا زوبانه راشه دیپلا راشه څه شي دوسیه ای دیپلا شه توپونه ما وا دوسیه ای دوسیه ای پاکه مړ شو او ته سوکی څه نوم دی دا اختر نواز ریمان خټک خلک افتابه نو خټک صاحب نشته ها خټک صاحب نشته نه مو لري کړه ویلې لري کړه ټیم نه دی وستل نه نه دی غالې شي نه نه دی ټیم نه دی وستل دی ټیم نه مو وستل او وسه واجا زیاړې مې ډېرې ډېرې کی ډېرې خبرې دی او شو ویلې خزا بس اوس اجازه تو غوړو بس لږه نه کې ویډیو مزه ته وکړو امید لرم ویډیو به مو خوښ وي او بس نور ملګرو سره هم شیر کې او ټول ته ډېر ډېر دوا سلامونه وایو او بس دا شي خو په کې از به معمول خپل سټایل کې وایي چې لږه شان د ما بس ټول مسافر ته مو وخت کې مو چاغه سی وته بیا ولا خزا وخت مو هغه سی خو ځله به بس ټول مسافر ته مو سره بل تاسو هم تاسو بس مو غاف شپ یو ورو او سیګنل او مسله دا دی واجی موجه انټرنیټ کار کوي نشي کولای ازون شروع کیږي بس دما خلو بل کې شي نه خیر سره ورس چې تاسو